د مشال ریډیو ګرانو کتونکو ولاړیم دا وخت شمالي وزیرستان میرانشاه یونس خان لوبغالی کې د غلطانن د پاکستان ورس چې کوم دی د پاکستان فوج د شمالي وزیرستان زرګونه د غولس چې تاسو وینئ راجمع شوی دی د غورز مانځي د غلطه د نندارو یو دستوره جوړه شوې ده دا وخت د شمالي وزیرستان میرانشاه او میرعلي لوبډلو ترمنځ په یونس خان کمپلیکس کې د کرکټ لوبه روانه ده چې دینه پس په یو شمیر نورې نندارې هم کېدونکي دي هغه به تاسو ته ښایو شمالي وزیرستان د هغه سیمه ده چېرته چې د ولس په وینا بدامنی وه تیاره وه خلک بهر ته په خپله مرضي سره د تلو جوګه نه و یاره ترخه وه خو نن دغلته دولت دا دعوه کوي چې دلته پوره پوره امن دی او خلک چې کم دی آزاد ژوند کوي نو په دې اړه به د خلکو نه هم پوښتنه کوو دلته چې کم خلک راجمع شوي دي چې هغه په دې باندې څه نظر لري زما نوم طارق دوړ دی زه د پی ټی آی جنرل سیکرټري وزیرستان الحمدلله چې را کوم موږ نن څه ویني او دینه دوه درې کاله مخکې چې کوم په وزیرستان کې حالات وي هغه توره شپه ورته ویه خو نن چې زه کوم حالات وینه کوم امن وینه کوم د خلکو خوشحالي وینه کوم چې را آرمی والا چې را کوم سیول انتظامیه یا ګورنمنت ریډ بحال دی خلک ډیر مطمئن دي او پورا داسې امن راغلی دی چې یاره ځکه چې په دنیا کې که ته پیرس ورته ووایې دا به د دې نه کام نه وي او په دې کې انشاءالله چې موږ څومره ځوانان دي ځوان پول چې تعلیم یافته څومره پول دی د دې پورا پورا په دې امن بحالۍ کې ډیر اهم کردار ادا کړو او دې او موږ دا غواړو چې الحمدلله دا امن همیشه د پاره قایم دایم شي او دا یو لهر وو دا لهر په موږ باندې تیر شو او موږ د پاکستان د 20 کروڑ عوام فاټا 1 کروڑ عوام دا انشاءالله موږ په یو پیج باندې موږ داسې کسان بیا خپل وزیرستان ته هرگز موږ دې ته اجازت نه ورکوي چې موږ د امن ډسټرب کی یا موږ امن خراب کی امن دا قایم دایم وسوتل شي په امن شي ډیر برکات آی می ډیر په خوشحالي می حکومت دا دا اپیل دا د حکومت منځای چې می ډیر لوی زبل شوی چې می سره د دین وکړو می ستا د ان جی او لار ولاړی اسکول د ویډ کې کتابینه دي اپریل شریکی دي خل غریب دای چې می تعلیم وکي او سکولی نه می ستا مرمت وشي سپتالی نر د برابر شي د مونم شریان دای پتک کلاس سبق بیایا په میرم شاشه نن چې می دې 23 ماتر غلی یونس خان ګراوند ته ډېر سخت خوشحالي ده میش چې خوشحالي غوړي نه راځي دا چې خوشحالي وي میش غوړي چې سولی نه بود وي مخته میش ډېر سکول ته نه سي خوشحال سولی ته سي